سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. په نننۍ ویډیو کې به مونږ او تاسو ان شاء الله نن چې دی په الرټ باکس، په کنفرم باکس او په پرومپټ باکس باندې کار کوو. مونږ به ان شاء الله نن تاسو ته دا وایو چې الرټ باکس څه ته استعمالیږي، کنفرم باکس څه ته استعمالیږي او پرومپټ باکس څه ته استعمالیږي. راځو لومبی چې دی په الرټ باکس باندې کار کوو. دا څه ته وایي او څنګه کولی شو دا مونږه یوز کوو. الرټ باکس چې دی دا یو پاپ اپ میسج دی او دا چې دی مونږ په ډیرو ځایونو کې استعمالولی شو. پاپ اپ میسج نه څه مطلب دی؟ پاپ اپ میسج نه مطلب دا دی، زه راځم تاسو ته پریکټیکلی ښیم. زه راځم دا ټول کلیر کوم. Attempt alert. This is an alert. تاسو کتلی شئ ما سره دلته یو پاپ اپ مینو راغلی، یو پاپ اپ میسج راغی او ما ته ویلي چې یاره this is an alert. نو دې ته چې دی یو الرټ باکس ویل کېږي او دغسې به چې دلته زه څه میسج هم ورته لیکم هغه ما ته دلته شو کېږي. نو دا الرټ باکس دا تاسو کولی شئ په ډیرو ځایونو کې استعمال کړئ. هغه څنګه؟ هغه داسې تاسو کولی شئ چې په دغه ځای کې دا ډاکومنټ ډاټ رایټ چې موږ لیکلی دی، نو زه دلته اوس ویلیو پرنټ کوم نو دا به ما ته په ډاکومنټ کې دلته پرنټ کېږي. نو که تاسو وایئ چېرې په ډاکومنټ کې دلته پرنټ نشي نو تاسو کولی شئ چې دلته ورته هم دا چې دی د ډاکومنټ په ځای باندې وښایئ او چې کوم ځایونو کې دا ډاکومنټ لیکل شوی وي تاسو کولی شئ هغه کلیر کړئ. زه به راشم دا به کلیر کړم او چې دا هر یو ویلیو ترو کېږي نو ما ته به څه شی راځي؟ ما ته به د الرټ په شکل باندې دا ویلیو ما ته ښودل کېږي. زه راځم دا کلیر کوم. دا چې ما کلیر کړه زه ورته اوس لیکم چې الرټ او میسج ما ته دا راکړه. نو زه راځم دا سیف کوم. تاسو کتلی شئ ما ته په الرټ کې میسج راکړو. مخکې په ډاکومنټ کې راته لیکلو نو اوس څه شی شو؟ په الرټ کې راغی. که زه ورته دا ډیټ چینج کړم او ورته ووایم چې یاره 5 نو ما ته بیا هم چې دی په الرټ کې دغه ویلیو راکوي. تاسو کولی شئ دې سره ډیر څه ولیکئ چې یاره ټوډے از منډے. تاسو کولی شئ دې کې کنکټینیشن هم وکړئ. کنکټینیشن نه مطلب څه شی دی؟ مطلب تاسو دې سره دغه ویلیو هم شو کړئ. ټوډے از منډے اینڈ Monday's number is یا دا څه ورته چې in today's number is. نو که زه ورته نمبر وښیم نو زه به ورته وایم چې ډے. دې ته څه شی وایي؟ دې ته کنکټینیشن ویل کېږي او دلته چې دی ما دغه ویریبل د دې سټرنګ سره چې دی دا کنکټینیټ کو. نو دا ځکه سیف کوم تاسو کتلی شئ دلته به اوس تاسو ته نمبر هم وښودل شي که زه دې ته ویلیو چې دی 1 ورکړم ځکه ما دا په اول کیس کې دا شو کړی دی. ګوره ټوډے از منډے اینڈ ټوډیز نمبر از 1. ګوره دلته ما 1 ورکړی هغه ویریبل مې ورسره ښودلی دی. نو که زه دا ټولو ځایونو کې همداسې ولیکم نو هغې سره به دا میسج شو کېږي. صحیح ده؟ نو دې ته وایي کنکټینیشن او مونږ کولی شو په دې الرټ باکس کې کنکټینیشن هم وکړو. مونږ کولی شو دا په ډاکومنټ ډاټ رایټ کې هم کنکټینیشن وکړو. خو زما مطلب تاسو ته دا و چې زه تاسو ته کنکټینیشن وښیم چې یاره کنکټینیشن څه ته وایي او څنګه کولی شو دا مونږ ترسره کړو. صحیح ده؟ دا پلس ساین لګو او بیا هغه د ویریبل دغه لیکو. نو مونږ کولی شو ډېر شیان دې سره کنکټینیټ کو. مونږ کولی شو دې کې چې دی اپریشنز هم ترسره کړو چې یاره ورته وایي چې یاره A پلس B دا سره جمع کوه هغه ویلیو ما ته په الرټ باکس کې چې دی هغه راوښایه. دا الرټ باکس. راځم زه اوس کنفرم باکس ته راځم چې کنفرم باکس څه ته وایي. که تاسو دلته خیال کړی وي زه دا ریلوډ کوم نو دلته ګورئ ما سره اونلی اوکے بټن ده. خو کنفرم باکس کې څه شی دی؟ کنفرم باکس کې دا دی چې دا به 2 بټن لري چې یو به چې دی اوکے وي بل به کینسل وي. یو به د ترو دغه ورکوي بل چې دی فالس دغه به ورکوي. it is same as alert box but it has 2 buttons which means true and false. دلته دغه ورته لیکم چې in true and false.
نو دا معنا ورکوي او دا چې دی مونږه په داسې استعمالو دلته به راشم زه به تاسو ته دا وښیم زه به تاسو ته دا اگزامپل لرې کړم فار ایگزامپل تاسو ته اول زه دا ښیم یاره کنفرم باکس څنګه کار کوي ورته لیکم چې کنفرم او دلته به ووایم what do you like our website داسې یو میسج به ورته ورکړم تر څو تاسو پرې پوه شئ سیو مې کړو رالم زه تاسو دا ښیم نو ګورئ تاسو دلته کتلی شئ چې یو راغی ډو یو لایک اور ویبسایټ ما ته وایي چې اوکې او کینسل نو که زه اوکې هم کلیک کړم ما ته هم څه میسج نه راکوي او که زه کینسل هم کلیک کړم ما ته به کوم میسج نه راکوي ځکه چې ما لاندې ورته هلته څه میسج نه دی ویلی خو اوکې چې دی د ترو معنا ورکوي او کینسل چې دی د فالس معنا ورکوي مطلب څه مطلب زه به راشم تاسو ته به یو ځل دا به یو ویریبل کې واخلم ورته ویم چې a is equal to confirm صحیح ده نو زه راځم دلته دا تاسو ته شو کوم چې alert is equal to a نو دا میسج ما ورکړو ځکه اوس اوکې وام نو ما ته وایي چې یاره ګوره ترو نو که ما اوکې ووهلو ما ته وایي چې ستا ویلیو ترو ده او که زه ووایم چې یاره سوري زه دا ریلوډ کړم یو ځل که ما ته وایي زه کینسل وم نو ما ته به وایي چې فالس یعنې ستا کوم ویلیو تا چې ورکړې ده هغه فالس ده زه راځم دا تاسو ته په یو پریکټیکل اگزامپل کې ښیم زه به ورته وایم چې یاره if دغه a is equal to داسې و چې یاره سوري که زه ورته وایم if a نو ما ته میسج څه راکړه ما ته میسج راکړه د اف دلته a منشن کول نه مطلب ترو دی که چېرته a ترو شو نو ما ته میسج راکړه چې الرټ ما ته داسې میسج راکړه چې تھینکس که چېرته په ترو باندې کلیک کو یا اوکې باندې کلیک کو نو ته څه شی که ما ته تھینکس میسج راکړه او که داسې نو نو ما ته څه وکړه ایلس ما ته ووایه چې I'm so sorry for the inconvenience نو ما ته دا میسج راکړه صحیح ده نو دلته چې دی چې دلته ما منشن کو دی مطلب څه دی ترو دی که زه اوس دا ریلوډ کړم تاسو کتلی شئ ډو یو لایک اور ویبسایټ زه به ورته وایم چې اوکې نو ما ته وایي چې تھینکس ګوره اوکې چې دی څه معنا ورکړه ترو نو ما ته وایي چې تھینکس د تھینکس میسج راته وښودو او که زه ورته وایم چې یاره کینسل نو ما ته وایي آی ایم سو سوري فار د انکنوینینس نو دا څه شی ما ته یو میسج راوښودو دا که تاسو هر بار لوډ کوئ دا مو زیات خیال کې وي که دا هر وار زه لوډ کوم دا پیج دا میسج به ما ته ښیي خو دا خلک داسې نه یوز کوي دا څنګه یوز کوي دا کله چې موږ یو ایونټ کریټ کوو او هغې دپاره موږ یو لایک فار ایگزامپل کلیک وي یا داسې زه بټن وام یا کوم بل په یو ماوس هاور کوم په یو ځای باندې تاسو ته ما دې باره کې ویلو په وړومبنۍ ویډیو کې چې یاره ایونټ څه ته وایي نو دا چې دی زه د یو ایونټ سره کریټ کوم چې کله هم زه هغه ایونټ پرفارم کوم یا هغه اکشن پرفارم کوم نو هغه دا دغه دې ما ته ترسره کېږي دا خلک چې دی د ایونټ سره استعمالوي نو امید ده چې کنفرم باکس باندې هم تاسو پوه شوي زه راځم پرومپټ باکس ته دا ډیر مهم دغه ټاپک دی پروم باکس چې دی دا هم سیم از الرټ باکس او کنفرم باکس په شان یو پاپ اپ میسج دی خو دې کې څه شی دی مونږ چې دی یوزر چې دی ویلیو انټر کولی شي څنګه ما تاسو ته په تیر دغه کې ویلیو چې یاره زه به تاسو ته چې دی د سویچ باره کې مې چې هغه تاسو ته کار کړی په سویچ ویډیو کې تاسو ته مې ویلي چې یاره زه به دغه کومه ویلیو چې دا به د کوم ځای نه انټر کوم نو زه خو نشم کولی چې یاره ایډیټر نه چې کومه ویلیو ده هغه زه هر ټایم ایډیټر ته راشم او زه ډے انټر کړم پکې نو دا خو زه نشم کولی که نه نو زه به اوس داسې کوم چې زه به دغه ورته په پرومپټ میسج کولم ډے ته به ووایم چې پرومپټ او دلته به ورته ووایم چې یاره ما ته د پرومپټ کې چې دی یو ویلیو واخله صحیح ده نو زه به ورته وایم چې انټر یور ډے ما ته خپل ډے انټر کا کله چې دا ورته ما ویلو دلته مو خیال وي چې دا پرومپټ چې دی دا ویلیو از ا سټرنګ مونږ ته چې دی هغه پاس کوي
نو دلته خو چې د ویلیو از ا نمبر مونږ اخیستی نو دې دواړو ډیټا ټایپ چې دی دا چینج دی نو مونږ دا میسج دلته ورکو دا داسې دغه کوو او دلته ورته ویلیو ورکو چې 1 نو دا به مونږ ته وایي چې انټر ا ویلیډ دی تاسو صحیح دغه نه ده انټر کړی حالان کې چې مونږ ورته 1 انټر کو نو مونږ نه دا سم نه اخلي نو دلته به ورته مونږ څه وکړو یا خو داسې وکړي چې دا ټولې ویلیوز چې دی دا سټرینګ کې واخله 1 2 3 4 5 دا ټول سټرینګ کې واخلئ راځئ زه تاسو ته چې کوم یو طریقه خو یې دا ده زه راځم دا ټول چې دی از سټرینګ اخلم دا ویلیوز دا ویلیوز ټول چې دی از سټرینګ ما واخیسته زه دا سیف کوم او دلته راځم زه ورته چې 1 نو ما ته today is Monday and today's number is 1 زه راځم همداسې دا بیا ریپیټ کوم ورته یم چې 4 ما ته وایي today is Thursday نو ما ته یې Thursday وښود دا یو طریقه خو دا هم ده تاسو کولی شئ چې د دې په ځای د دې طریقې څخه یا کار واخلئ چې داسې وکړئ چې دا ډے چې کوم ده دا پرومپټ دا سټرینګ نه دا انټیجر ته یا نمبر ته واړوئ چې ډے از ایکول ټو پارس انټیجر ویلیو چې دا موږ ته ثابت نمبر ښیي یو موږ سره که تاسو بیا نور لینګویجز زده کړه فار ایگزامپل سی پلس پلس همداسې جاوا نو موږ سره هلته مختلف ډیټا ټایپس دي چې یاره انټیجر ویلیو ده فلاټ ویلیو ده داسې چې دی کریکټر ویلیو ده نو دا چې دي موږ سره مختلف ډیټا ټایپس دي انټیجر ویلیوز چې دي هغه موږ سره ثابت اعداد دي لکه فار ایگزامپل 4 5 6 7 8 همداسې 25 37 دا چې دي ثابت اعداد دي موږ سره او فلاټ چې دی هغه فار ایگزامپل ډیسیمل دي چې هغه 3.5 4.9 داسې کوم دغه چې هغې ته بیا فلاټ ویل کېږي نو دا چې دی مونږ ډے چې دی دا اوس څه ته اړو دا به مونږ انټیجر ته واړو دا خو سټرینګ دی نو دا به مونږ انټیجر ته اړو ورته وایو چې مونږ ته دا چې دی دا ډے چې دی دا مونږ ته انټیجر ته واړوه او دا بیا په څه شي کې سټور کړه دا په ډے کې سټور کړه صحیح ده لومبی دلته ما په پارس انټیجر چې دی د دې پارس انټیجر فنکشن لاره چې دی دا ډے چې دا ما دا سټرینګ نه چې دی دغه ته تبدیل کا انټیجر ته او دا بیرته مې راواخیسته دا مې په ډے کې سټور کا بیا دلته ورته ما وویلي چې یاره ته اوس د ډے نه ډیټا اخله زه راځم دا سیف کوم دلته ورته وایم چې یاره 2 ما ته ټوډے از ټیوزډے همداسې دا بیا ریپیټ کوم نو ما زه ورته انټر کوم 5 ما ته وایي ټوډے از فرایډے نو دلته څه شی دی تاسو وکتو چې یاره ما چې دی دا هر یو چې دی د دې ډاکومنټ نه ډایرکټلی زه دې ته ډیټا ورکوم ګوره زه ورته لیکم 6 ټوډے از سیټرډے نو دا چې و موږ سره پرومپټ باکس چې ډېر مهم دی چې تاسو چې دی د یوزر لخوا ورته ډیټا ورکول کېږي او موږ ډېرو ځایونو کې چې دی دا بیا د دې څخه کار اخیستلی شو کولی شو دا موږ اف کې یوز کړو اف ایلس کې بیا آینده ایریز کې لوپس کې دا ډېرو ځایونو کې استعمال لري او د دې ډېر زیات استعمال لري نو دلته دا ډېر مهم پوینټس دا تاسو زده کړئ چې یاره موږ د سټرینګ نه چې دی انټیجر ته ډیټا چینج کا دا مو زده کړه نو دا شیزونه پکې زده کړئ همداسې کنکټینیشن مو زده کړه نو امید دی چې دې ویډیو څخه تاسو ډېر څه لاسته راوړي وي او ډېر څه مو زده کړي وي په آینده ویډیو کې به انشاءالله موږ په نوي ټاپک باندې خبرې کوو چې هغه فنکشنز دي او فنکشنز به څنګه استعمالو څنګه به فنکشنز کې کار کوو موږ نو دا کې به موږ انشاءالله په دې ټاپک باندې به کار کوو نو امید دی دې ویډیو نه تاسو ډېر څه لاسته راوړي وي آینده ویډیو کې به په نیکسټ ټاپک غږیږو اوس وخت لپاره درته ښه وخت غواړم الله پامان